ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. تنيك أعمال نبركات خبر مشور كروا. رب العالمين فرمائي چه انسان نیک عملو کی دا نیک بنے گا اللہ ترسی. الیہ یسعد الکلم الطیب، کسوک ذکر کئی، سوک درود شریف وئی، سوک تلاوت کئی، سوک نیکی کئی، خیگڑ کئی، دا فوراً اللہ ترسی. والعمل الصالح یرفعه، دارنگی چه سوک نیک عمل کئی دئی ساری گی نہ اللہ تا رسی گی، چاہے اللہ تو رسی گی اللہ پہ خوشحالے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ کم انسان سار بخشی دد پر ٹول اندامن دا اللہ صدقہ لازم دا. جب دا خدے لوی نعمت تے، سترگ دا خدے لوی نعمت تے، وگن دا اللہ لوی نعمت تے، لاس دوالا دا خدای نعمت، خپی دا خدای نعمت، زل دا خدای نعمت، سا ظاہری اندامون دی و سا باتی دی. ماری چھے چالا دی پیسے ورکڑے دا دا اندامون شکر شو، او چھے اسم دن نکی گی نوی چا سر خی خبر خوکا کرن، دام نیکی دا اللہ پی خوش آلے گی، دام ستا دا اندامون شکریہ دا. او ایک چا سر خوگی او خی خبر نشی کولے نوی ضرر خوچا تمہارا سوا کر. که مسلمان سر دے خی خبر اکڑی دام نیکی شوا، که مسلمان دے خپل ضرر نبچ کر پا جب او پلاس دے و تا ضرر او نر سو دا بیا نیکی دا، پا دے بیا اللہ خوشا لیگی او داستا دا وجود دا دامون شکریہ دا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکل معراج تلا، مشہور حدیث تے، او بیا کلا واپس راغنو حضرت بلال رضی اللہ عنہ تا فرمائی چھے بلال تصد اسے عمل کے، یو عمل لا توخا چھے تص عمل کے، ولد اللہ رسولا ویچی جنت تا داخلے گم نو دزان نمخ کستا دا پیزار کشار ہو رو. سم رلوی خبر دا، ولا خبر ندا گرد دل تا پزمکو دا پیزار کشار دا التا ہو رو، او زان ندی مخ کیا ہو رو. طالبان سوال کری چھے دا دا پیغمبر علیہ السلام نمخ کی ولی وریدی لکھے گی، انوی خادم دا خپل مخدوم نا دا استاد نا دا خپل مشر نمخ کی روانی لار و تا برابر ہے. نستاد کشار علتا ورمسا عمل کے استاد لکی برا دی چھے یار دا خود دمر لوی مرتبہ حضرت بلال لخدے پاک ورکلا، نو دا بچے تا دی سک لکون کرولون خیرات پا کئی، یا ٹول شپب منزون کئی، یا ٹول روزو بروجی نیسی نو اور تسوی وید اللہ رسول یو نیک عمل کوم ادا چی کلم او دسو کم اغینا پس دو رکات منس کوم تحییت الوزو و تاوی دو رکات منس. نبی علیہ السلام فرمائی دا پدق قصیز دا لخدی دا مرتبہ در کرده، گلی پوٹینی عمل دی او دس دیو کو دا نفل و ٹیم بیو دو رکات دیو کلل تحییت الوزو کم ازیگر نپس منزن نپس او دس کینو نفل نسے کیگی پروانش تا نکیگی مفل و ٹیم ندی، که سار منز شوی دیو دا آغی نپس تکے نبیا نفل نکی گی، یا سار نور خطو وقتی یا نور چی پسر ادری گی زوال کی یا نور پری ادری دی وقتی مکو باقی جی یو دا نفل و ٹیم دی او تار او دسو که دو رکاتل نفل دی پدیر نیتو کلل. جی نبی علیہ السلام
سنت تی او خدای پی مال مرتبه را کئی نو دو رکاته باندی دو منٹه لگی سمر لوی ثواب پی ملاوش. تحیت المسجد ورا نیکیت مونگ تر ایر معمولی خکاری جمعات تسلی داخل شی نو که جمع تیاری خو جمع دیو کی جمع تیارا ندا مکروح تیم دی نو خیر دی ذکر که و درود شریف وایا او که مکروح تیم ندی و جمع تیارا ندا نو دو رکاته نفلو کا دی دا تحیت المسجد وی پدیم اللہ خوش آلی گولا دا بازی نیکی دیری پوٹھے نیری یا جماعت تا داخل شو دا اخ پہ خیخ پدی مخ کی کلا او نبی علیہ السلام باندی درود شریف تے ہوئی بسم اللہ حدیث کی دا سمرازی بسم اللہ والصلاة علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ والصلاة علی رسول اللہ او بیا دادی ہوئی اللہم افتح لی ابواب رحمتک خدا ما تا دخپل رحمت دروازے کو لوکڑے دا پدی سستلکے گی خونا پوٹے نئے گندے نیکی دو اللہ پی خوشا نشو او چھے کل جمعات نا بہر اوزے نو بیو آیا بسم اللہ والصلاة علی رسول اللہ او اللہم انی اسألوک من فضلکا خدا زدن اخبر فضل غوان دا خب یادی کم پاسان یادی کچھالا قرآن وردکن ورد الفاظ یادی کی حکم منگ لگ محنتو کو منگ استاذ سر جمعات کے ناس تو اید جمعات دا داخل دو دواراتا وایا اید تو یو یاد رکلا او د جمعات د وتو دعا تسبیح را ته وایا دعا را ته وایا او هغه راته یاده کړه نو په یو ساعت کې دی یادی علماو نه دا فایده والی کړه لږ غوندې یاده کړه پوټېنۍ نیکي ده الله پې خوشحاله شو د پیغمبر تابعداري پکې راله او نبی علیه السلام فرمایي چې کومه زمانه کې په سنتو عمل ختم شي لکه دې زمانه کې په سنتو عمل ختم شوی دی چې دې کومه زمانه کې د پیغمبر په سنت او عمل ختم شي او یو انسان د پیغمبر سنت جمدی کی خلق او توخی عمل په خپلو کې بل ته وی عمل په وکا دل به الله د سلو شهیدانو ثواب ورکی ګوره نیک عمل پاتې کیږي نه کوټه عمل را کوټه نه عمل جمعه ترانه نه وته او هغه د کور نه روانه او لکه دې سوچو لا ګرځي پردي ولی پردي سوچو نه کې د ګناه ولی کې لکه دا سوچو کا چې یاره که په لاره څوک ناستو مخې له راځي زه به وایم السلام علیکم دا به ورته وویل یاره که په لاره څه داسې خراب شی پروتو لارې نه به ډډې ته کم دویمه خبره شوه درېیم څه دي جومات ته له نه وځم خیخ په بدن نه کوم واپس چې ترې وځم ګسه به بار کوم او چې وځم نو زه به د جومات د داخلېدو دوا ویم او چې وځم نه جومات د وتو دوا به ویم او چې جومات ته نه وځمه دوه رکعته تحیة المسجد به وکم او بیا که مسلمانان ناستو سلام به پی واچو ما بیا به سنت وکم انتظار به وکم د مونځ چې الله ثواب راکی او مونځ به ښه طریقې سره وکم واپس به راځم دا څومره نیتونه دې وکړل دومره نیتونه اوس د کوره راووتې او ناګانه څه مسله پېښه شوه او جومات ته رانلې بل د خطرناک مسله درته پېښه شوه نو روزه رسېدې جومات ته الله به د دې ټولو نیتونو ثواب در درکړي ګوره خدای پاک پروردګار خو تا له د رحم بانې لټی کړه لیکن مونږ خلق څه کوو مونږ د دنیا په شغل کې مصروف بعضې سړی خو زه د دنیا هغه کار وکړي چې دله خو پیسې لاسته راشي کړه لیکن بعضې انسان فضول وخت تیر کړي بې ځایه وخلا په دې لاره چې ته روانې ذکر نشي کول اسم ځای کړه نو چې ملګري سره ګپ شپ لګې نو تسبیح لاس کې ذکر وکړه کړه درود شریف وایه په نبی علیه السلام کړه یا جمعات کی چکے پہ جمعات کی فضول خبر کہ یو گٹ تکینا اللہ یاد کا کنا دا اللہ رسول یاد کا درود شریف ہوایا تو گور چ خدا رحم کئی کنا کہ پوٹے نے نی کہ باندے باز وقت کے پروردگار انسان ل دمر ل وے احسان او کی اے یو سالیو سالی عیسائی دی عیسائی او خذ یہودنا دا دوال کافر دی دا سالی او خذ دوال دا امریکی دی سلیم دا امریکی او خزم سلی عیسائی او خزا یهودان دا او دا دوارو دا تیلو پا او کارخانه کی نو کریو بدلی او شب جدیتا دلتا تقروری او شوا دا ماهرین دا دی انگریزانو صدق پلو مقاصد دا پارا پا دی بار ملکونو کم لگیا دی خپل کار کئی بدلی او شوا جدیتا دا خزا وی چه زمان دا خاون بدلی او شوا جدیتا او جدیتا را زیرا دیر خدا د مسلمانانو یو ملک سیل به مکو او تنخواه به زیاته شي چکر به ملګو وی جده کې د تیلو په یو کپنه کې زمونږه ارزی نوکری دا مونږ ته ولګېده او هغې کې مونږ لګیا یو دیره یو وی مونږ به بار راوتو بازار ته چکر به م لګو وی ما به په دې جده کې
بعض داس خلق لیدل چې داغی بس ناشنا غوندې جامه و ناشنا لباس به و سړو به داسې سپین څادرونه و لاندې به هم لنګوالي د پاسم څادر لکه سړی چې عمرې له حج ته ځي سر سر تور چغې واله بیک او د ښځو به مې هم لیدل چې داسې سپین رومالونه به په سر باندې تړلي و مخونه به ښکاره و او خاص غوندې لوپټا و خاص غوندې څادر او برقه و دا به مې لیدل چې داسې په ګاډو کې به تلل او راتلل به نو خاوند نه مې یو ځل تپوس وکړو چې سړیا دا څوک خلک دي داسې څه لیونیانو غوندې جامې چولې دي لنګونه کم پرتوک نشته لنګې والې دي او کمیس نشته هغې په ځای ځان نه صادر ته وکړې سرونه ښکاره دي او د ښځو څه مخصوص بین لباس په سر کړی چې دا په مسلمانانو کې کم قوم دی تا کومه ډله ده وی خاوند مې راته وی چې دا څه ډله نه ده نه څه قوم دی دا د قوم نښه نه ده خو دې نه مخکې د جدې نه مخکې یو خار دی هغې ته مکه وایي په هغې مکه کې د دوی یو د عبادت ځای دی او کال کې د دوی په هغه مکه کې یو خپله میله لګي یو اختر یې لګي نو دوی د نورو ملکونو وطنونو نه راځي او هغه خپله میله کوي او په هغه خپل اختر کې شرکت کوي هغې حج نه څه خبر دي هغې ته خو دا حج داسې ښکارېده لکه چې یو میله یي ځکه انګرېزان خو هم دغه میلو پسې او دغه سیل او سپاټ پسې ګرځي نو دا دلته دي یو تهوار دی یو اختر دی یو میله ده او کال په کال دي هغه میلې له راځي هغه تهوار له راځي وی دا انګرېزان خو د سیل شوقیان دي وی ما ورته وایي چې سړیه موږ نه وایو چې د مسلمانانو دا میله ووینو دا سیل یې ووینو د عبادت یې ووینو چې دوی څنګه عبادت کوي وی خاوند مې راته وایي چې هغې ته هغې خار ته غیر مسلم نه پرېږدي صرف مسلمان به داخلېږي کافر غیر مسلم چې مسلمان نه پرېږدي او واقعي د جدې نه چې سړی مکې مکرمې ته ځي نو دغه ځای کې د دې لارې نه یو بل روډ بیل شوی دی او غټ بورډ یې لګولی دی هم په عربی کې هم په انګرېزی کې عربی کې په بورډ غټ لیکلی دی چې ممنوع الدخول لغیر المسلمین چې غیر مسلم به په دې دننه نه ځي او انګرېزانو دپاره هم بورډ لګولی دی چې کم غیر مسلم دی هغې دپاره دلته کې نو انټری فار نان مسلمز چې کم غیر مسلم دی نو د هغې دپاره دلته داخلېدل ممنوع دي نه به دي دغه رنګې د مدینې نه چې کم ګاډي را روان دي او مکې ته را نږدې شي نو هلته بیا دغسې بوډونه لګېدلي په لارو طائف نه چې کم خو چې څومره لارې مکې مکرمې ته راځي یا مدینې شریفې ته ځي مکې مکرمې مدینې منورې ته غیر مسلم نه پرېږدي یاره چې رښتیا خبره یې زه خو چې دغه بورډ مې کله لیدلی دی وګورم ورته نو د خدای ډېر لوی شکر ادا کړم شکر دی خدایا چې موږ مسلمانان یو چې دا پابندي خو را باندې نشته که موږ کافر وې مسلمانان نه وي او دا پابندي په موږ هم کې په دې دننه به نه دی تا ته تلل بندي څه بده خبره به وه نو ما ته مې خاوند وي چې دې خارونو ته خار ته څوک غیر مسلم نه پرېږدي وی ما ورته وایي چې داسې کار به وکړو دا یو تماشا کتل غواړي ته به هم د دې د مسلمانانو د دې سړو په شان جامې لباس به واچې زه به یې د دې ښځو په شان لباس واچو او ټیکسي به وکړو ور به شو که په لار کې ونیونو موږ څه پانسي کوي خو واپس به راځو که نه او که را باندې پولیس والا پوه نه شو نو ور به شو سیل به وکړو چې دا د مسلمانانو څنګه سیل دی دا د دې مذهبي اختر څنګه یې خاوند مې ډېره ښه ده وی هغه هم ځان له هغه جامې لرې کړې هغه ځې لنګونه ووهل یو لنګ لاندې یو څادر د پاسه او امام هغه د مسلمانانو جامې واچولې او اثر باندې مې سپینه لوپټه واچوله او یو ټیکسي سره هم خبر وکړه چې موږ مکې ته ځو ډېره ښه ده وی مکې ته روان شو اتفاق دا و چې لار کې باقاعده پولیس ته چیکینګ کوي خو هغه پولیس کله خیالي کله ګاډي چیک کوي او کله نه خو ځي وی اړو چې زموږ ګاډي چیک نه کوه او نیغ مکې ته لاړو چې لاړو اوس چا نه تپوس کوو خلک را باندې شکیان نه شي معلومات لرو چې خلک کم خوازي خو چې څوک دغه جامو والا لباس والا خلک په کمه تلل موږ ورپسې روان شو یو لویه بلډینګ د آبادي د پاغې وردننه شو موږ هم ورپسې دننه شو ګورې زموږ خیال نه خو د انګرېزان یو یو شیر نوټ کوي هغې ریکارډینګ کوي باقاعده نوټ کوي موږ خو هېڅ ته خبر نه شو وی چې ورننه وتو په دروازو یو برنډه ده هغې نه پس بله برنډه ده هغې نه پس بله برنډه ده هغې نه پس بله برنډه ده
اغینا ورکوس شو ورپسې خلکم ورکوس شو چې لاندې سنگ په پولو کوس شو نو یو میدان دی او په هغه میدان کې یو کوټه ده او په هغه یو توره کپړه پرته ده غلاف پې پروت دی نه بازار شته نه څه چغې شته نه څه بل څه شته هغه کوټه چې هغه تور غلاف پې پروت دی د هغې نه ګیر چاپېره خلک تاویږي اوس زه څوکم سړي ته زه به څه کوم مونږ به څه کوو مونږ خو دلته څه وکړو یو سایډ ته مونږ دواړه یو غاړې ته ودرېدو او دې کوټې ته ګورو دې مدرې چې وګورو چې دې کوټه کې د چا قبر دی په دې کوټه کې څه دي دا خلک تاویږي د دې مقصد څه دی څه شی رانیسي څه شی راخلي چا سره کار دی څه وایي خلک روان دي تاویږي او چې مونږ اندازه واغېشته نو دا خلک لګیا دي د خدای نه سوالونه کوي چا لاسونه پورته کړي دي الله ته واقعي هر قسمه قوم به پکې وویني خشته به م وویني او بدرنګ به م وویني لوړ به م وویني او کوټینۍ به م وویني طواف دوران کې یو بوډا سپین ګیرې سړی دومره کمزور و چې د ګرځېدو نو غریب سپین ګیرې نو په بیم بیم ګرځېده او داسې بوډا و چې زما په خپل اندازه به دې د سلو نه اړېدلی و د ګرځېدو نو بلکل پا بیم بیم گردی لکه دا سنگه چه دا حیوان گردی و غریب لاسون هم سم نشو لگوله نو کلا پا بیم شو کلا با که ناس بیا با پتو خیدو شو او دی سری با صرف یو چه غوالا الله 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 دا چه غوالا نو ما و سر زان مرگری که و سر او دریدم مرگرو تمیو چه دا دی مظلوم او دا دی بی کس او دا دی آجز او کمزوری دا آواز بخدای نقبله دا خور با دا کم نه راغلی په څومره تکلیف به راغلي او دې تاویږي د الله د دې کور نو یو الله ته چغه وای الله خو ډېر مهربانه بادشاه دی الله خو د مظلوم مددګیر دی الله خو د بېکسو مددګیر دی نو داسې خلک به م پکې ووینې بادشاه به م پکې تاویږي جاړي به ګدا به م تاویږي مالدار به مي غریب به مي زنانه به مي نارینه به مي او څوک په زوره لګیا دي دعاګانې کوي او څوک خاموشه سره لګیا دعاګانې کوي چا پکې قرآن هم لاس کې نیولي تلاوت د قرآن شریف کوي څوک ذکر اسکار کوي څوک پکې د لبیک آواز هم کوي وایي چې د ما او د ښځې مې د کوټې ته داسې د خاوند مې دا ښځه وایي وکتل او دا منظر ګورو دا خو بل څه نشته دا خو تاویږي له دې کوټې نه ټول خو دا خو معلومېږي دي چې دې خدای له راغلي دي الله د دې خلکو نه خفه دی دا خپل خدای خوشحاله وي لکه یو سړی چا نه خفه شي او دې ولا کور ته لاړ شي او د کور در ولا ونیسي چې یاره ما نه غلطي شوې ده ما معاف کړه نو که یو سړی ډېر هم شومي نو چې کور ته ورشي څه به خامخا درکړي او که یو سړی ډېر هم په زړه سختي خو چې ته کور ته ورشي نو جرګه دې ولا بوتلو معاف په دې کړي دې نه خو دا معلومېږي دې مسلمانانو زړه کې دا سوچ دی چې زموږ نه خپل خدای خفه شوی دی دا خدای راضي کول غواړي دا خو خدای له جرګه کې راغلي دي دا خو خدای راضي کوي خدای خو انګرېزان هم مني که نه دا خودی د خپل خدای راضی کوي او غیر تاویږي به په دې سوچ کې یو یک دم چې زه اوس مې وکتل نو زما د زړه دنیا بدل شو دا خزه وای بالکل بدل شو د نن په زړه کې انقلاب راغی بالکل پوره انقلاب د خپل لباس ته ګورم ټول عمر مې بربند لباس اغوسته و انګریزان خو بربند جامې چي ټول عمر ما بربند جامه چولې ده ټول عمر زما په تونان او زما لاندې خپې دنیا لیدلې دي ټول عمر زما مټې ما د مخلوق نه نه دي پټې کړې زما لاسونه او سنګلې دنیا لیدلې دي زما مرۍ او زما مخ او زما سټ او زما ویښته او زما سینه دنیا لیدلې ده حتی زما خېټه هم خلکو لیدلې ده داسې جامې مې چولې دي بربنډې جامې مې چولې دي یو نفرت زما د هغه خپل لباس نه پیدا شو چې انسانه مسلمان بنده دا دې څه کړي دي دا مخکې دې څه ځان ګنده جامو کې تېر کړی دي دا څومره ښکلې جامه دې چولې ده جامه خدا ده دول خدا دی چې دا نن ما کم حاصل کړی دی او ما ته ځان د دې ټولو خلکو نه یو ډول ښکاري او چې مخکې ما کم لباس استعمال کړی دی هغې له مې نفرت پیدا دی یک دم مې بس چې دې بیت الله ته وکتل نو بس زما دا نظر یې داسې انته راښکه دې کوټې او داسې نظر یې زما راښکه چې زما د زړه دنیا بدله شوه زړه کې درنه زما انقلاب راغی او یک دم مې سترګو نوخ کې روانه شوې جالم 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 اوس دا کوشش کوم چې د خاوند نه تپوس وکړم خو خوله کې زما د خبرې طاقت نشته زما په دې سټ کې طاقت نشته چې د خپل خاوند ته ورتاو شم مخ ور وړم چې سړیا دا څه مسله ده داسې
یو بل شان هیبت را باندې راغی او یو بل شان را باندې یو سرگردان راغی او سوچ را بدل شو چې ډېر سات مې وجړل او د خاوند ته مې مخ ورواړ او د لاس نه مې چې در ورته پوس کوم چې مې وکتل خاوند مې سترګې بټې نیولې دي او په جلا سر دی دا غم دا ګریوان او دا لمن دا د دې اوښکو نه لامده دي زما خاوند هغه خاوند چې ټول عمر پتلون کې ګردن پرتوګه چولی دی ټول عمر په بنین کې ګرځېدلی دی او نن یې کمیسه چولی دی نن نه پرتوګ شته نه کمیس شته پرتوګ په ځای لنګ دی او د کمیس په ځای سادر دی ټول عمر پتلون نن لنګ ټول عمر کمیس نیکر جانګې نن سادر هم جړ چې هغه هم لږ څه برابر شو زه هم برابر شوم خاوند نه مې تپوس ای سړیا دا څه شی دی ته څه محسوس یې پړکې وی ما ته وی ښه دی زه خو څه بل څه محسوسوم هغه څه لکې انقلاب دنیا د زړه بدله بل څه محسوسوم څه محسوس یې ای ښځې دا دوه سادرې چې دا مونږ د ځان نه د لسو روپو تو کړي دي که نه یا د پنځو روپو تو روپۍ تعبیر ته ما وکړو دا معمولي غوندې دوه سادرې دا خو نن ما ته ډېر بشبهه او بې قیمته شی ښکاري دغه پتلونونه خو دا ما ته بل شان ښکاري دا خو ما نن د عزت جامه ښکاري مشړیا ما ته هم دغسې ځان ښکاري او ایس ښځې ما ته خو دا کوټه څه د دنیا یو بهترین او عظیمه کوټه او عبادت خانه ښکاري او دا چې کوم خلق چې د دې نه تابېږي د دې خلقو دین چې اسلام ورته وایي دا خو ما ته ډېر مزیدار او بهترین دین ښکاره کېږي مونږ خو په ګن کې خپل وخت تېر کړی دی اوس به څه کوو بس اوس خو دې کوټې نړه نه کېږي زما دې نه خو نه وځم زه ښځه وایي زما هم د دې کوټې نړه نه کېږي د دې نه خو ما له بار وتل خوند نه راکوي و یو سړی روان و هم د کلکه د مټو نه دېخوا راشه ای وروره خلک چې اسلام قبلی د هغې څه طریقه ده په څه طریقه به سړی په اسلام کې داخلېږي او مسلمانېږي به وی خو ډېره اسانه خبره ده یو کلمه شهادت وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله مونږ سره لږ غوندې وروره ووایي شابه سې ما سره یې هم دا کلمه وویل زما خاوند سره م او په هغه ځای خدای مونږ دواړه مسلمانان سوچ کوم د بیت الله برکت دې بېشکه انکار نشته سوچ کوم چې د بیت الله په نظر دا لوی انقلاب راغی هیڅ انکار نشته لیکن شکل د مسلمانۍ د جامع یې جوړ کړو شکل یې جوړ کړو ګوره حقیقت هم نه چې دې دې بیت الله نه تلل نو دا جامع دوی ځان له یو ظاهري شکل جوړ کړو د حرام په نیت یې نه دا چولې د لبیک په نیت نه داخل شوې د یو نیکې شکل یې جوړ کړو نو الله ایمان دوالو ته نصیب کړو نو چې ته حقیقي نیکي وکړې نو خدای به پسونه خوشحالي د حضرت موسی علیه السلام زمانه و چې کله فرعون او د هغه ټول قوم په دریاب کې تباه شو ټول تباه شو یو سړی د فرعون په قوم کې چې هغه به د موسی علیه السلام پیخې کولې موسی علیه السلام په چند جامې به واچولې هغه سکونټه به راواغېسته او دا هغه پیخې به کوي نخرې به کولې خلکو به پورې خندل نو چې کله ټول فرعونیان هلاک شو دا پکې بچ پاتې شو نو موسی علیه السلام الله ته د رجوع کړه یا الله چې چا سپېره نظر تنګ مده پرېښود دی خبیث نه خو زه اور کې ولاړم زما نخرې به کولې او زما شکل به جوړو زما پیخې به کولې ادې پرېښو نو موسی چې ستا شکل څوک جوړ کړي ستا جامه څوک جوړه کړي ما له به حیا د هغې جامې نه راځي خو هغه جامې بچ کړه که نه هغه ستا هغه شکل بچ کړه نو ګوره ظاهري یو شکل نمونه یو سړی جوړه کړي نه مسلمانې نه فایده رسوي نو چې حقیقي منظر د اسلام سړی خپل کړي فایده به رسوي کې حضرت علی رضی اللہ عنہ زمانہ دا علی سے امیر المومنین دے بادشاہ دے او یو قاضی دے شریح دا غنم دے دا قاضی دے قابل و خیار سلیم دے دے علی سے ابن یو یہودی چا تزغرا گڑا وڑا کرے حضرت علی سے فوراً شریح قاضی تا درخواست دائر کو چھے رپورٹ او کاغذ سره چې فلان کی یهودی سره زما زغره ده د ته مال ول ور د اصول لاندې راغې یعنی که امیر المؤمنین دی که یو دوه پولیس والا لېږلې وي چې وشه یهودی را ول زغره دی په زور والې څو ډبه ووهې نو هم به زغره ورکول که عام یو دوه مسلمانان یې لېږلې وي یهودی به یو څو ډبه هم والې وه او توبې به هم پیستې وه زغره به هم ته اخېستې وه خو نه د حضور پاک طریقه ده نه ده مسلمانه طریقه دا چې یو بل سره موسی اختلافات او لانجې پیښې شي نو جج لبه دی قاضي لبه دی قاضي ته رجوع کړه امیر المؤمنین چې فلان کې یهودي سره زما زغره ده ابه تر الله والي
اوس هم د انصاف جج دی، هغه هم د انصاف او د عدل قاضی دی. هغه علي صاحب ته ام سمن جاری کړ او یهودی ته مو کړ چې فلان کی تاریخ په دواړه حاضر شه. دا نه چې دا خو امیر المؤمنین د دې به عدالت ته څنګه حاضرېږي، دله خو به زه کور ته ځم. نه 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 نه، اوس چې انصاف شو نو انصاف کې محمود او ایاز برابر دی، بیا انصاف کې غریب او مالدار او مشر او کشر دا بیا یو برابر دی. دیکھی بیا دویمه خبره نی چې یهودی را غواړم عدالت ته، نو امیر المؤمنین بم عدالت ته راځي، علي صاحب بم راځي. دواړه راغلل چې دواړه راغلل، قاضي شریح د عدالت په هغه خپل منصب ناست دی، یو طرف ته ورسره امیر المؤمنین حضرت علي ناست دی او بل طرف ته ورته هغه یهودی ولاړ دی. ګوره یهودی سره یو سب کې ودرې. علي صاحب دا نه وایي چې ته ما یهودی سره برابر ہے، ته خو زما قاضي اوس به دنه په دې سات نوکري والم، معزول به دی کم، ریټایر به دی کم، ستا په دې بل قاضي به اخلم. زه خپل کور ته، ته به چا قاضي کړې؟ ما قاضي کړې، اوس به دې بدل کړم، اوس به دې لرې کړم، فوراً به دې ختم کړم. زه دې راوغوښتم یهودی سره په یو صف کې ودرولم، ته ماته نه ګورې زه مسلمان کافر زغره ما نه پټه کړې. او زه د پیغمبر علیه السلام زوم یم، د نبی علیه السلام د تر زوی یم، بی بی فاطمه خاوند یم، امیر المؤمنین یم، دا زما تذلیل ولې کې؟ نه نه نه، علي صاحب ته پته ده چې د زما د پیغمبر انصاف هم دقه دی، د شریعت مطابق ټیک کار کړی دی. دواړه مخامخ ودرېدل. چې ودرېدل قاضي شریح تپوس وکړه د حضرت علي صاحب نه، وایه امیر المؤمنین تا د څه دعوه ده؟ وایي ده سره یو زغره ده، دا چې ورسره لاس ده زما ده. نو قانون دا دی چې مدعی نه به ګوان غواړي، او که مدعی سره ګواني نو بیا چې په چا دعوه شوی ده مدعی هغه به قسم ورکړي. علي صاحب نه تپوس وکړه قاضي صاحب شریح، وایي ګوان راکړه. دوه ګوان یې ورته ورپېش کړل. وایي صاحب دا څوک دی؟ وایي دا یو ممرایې دی خو آزاد کړی مې دی، دا یو مزوی دی حضرت حسن، دا دوه بې ګوان دی. شریح قاضي ورته څه وایي؟ وایي چې دا غلام دا ګوي بدله قبول کړم، دا آزاد دی، دی وایي ستا په نوکرۍ کې نه دی، خو د حضرت حسن ستا زوی دی او د زوی ګوی د شریعت مطابق د پلار د پاره نه قبلېږي، لهذا ستا ګوارت شو. زما وروڼو چې سړی سوچو کې د حضرت حسن ګوی ماشاءالله، هغه د حضرت حسن چې د هغه دا شونډې رسول الله مبارک خپل کړي دي، دا هغه حضرت حسن چې د حضور پاک په دې شی ټوپونه والي دي، ګرځېده شوخي به یې کوله، مستي به یې کوله، اگر حضرت حسن کے حضور پاک لمبے دے نبی علیہ السلام دا خلے مبارک لاڑے دے پدا خلے کے پدا وجود کے ور داخل شی سون مینا ود نبی علیہ السلام دی بدرو ہوئی نا کبھی شوند کے حضور پاک کول کڑی اگر شوند درو ہوئی دی شی درو نہیں شی، لیکن قانون دے اس تے پیغمبر قانون دے، دا خدے قانون دے، دا قران او سنت دا شریعت قانون دے، چ گوی دا زوی دا پلار دا پارا نہ قبلے گی. دیکھیں امیر المومنین و حضرت حسن رضی اللہ عنہ ټول برابر دی، گورا شریعت فیصلی استا گوان رد شو. یهودی لبا اس قسم ورکو، کدی قسم اخری نو گاو غزغر دا دا انکار دا قسم نو کد بغرستا دا. یهودی نتا پوس کی قسم خوری ویو زغر دا مادا، علی سے بے مور کوا قسم مور کوا بزا زغر دا دا زحب خبر اخلاص شوا. یهودی چې وکتل حق دک حیران ودرېده چې دا څنګه اسلام دی، دا څنګه مذهب دی. اولا خو یې علي صاحب امیر المؤمنین راوست او ما سره په یو سب کې ودرو. نمبر دو، د هغه هغه زوی چې هغه د جنت په سردارانو کې سردار دی، نبی علیہ السلام مخکې پیشنگوی ورکړې ده چې الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه، حسن او حسین به د جنت د ځوانانو سردارانی. نو چې کوم د پیغمبر نوسی دی د بی بی فاطمی وینه ده او د حضور پاک وینه ده او د حضور پاک شونډې ښکل کړي دي د جنت سردار دی، دغه خبره به څنګه دروغ شي؟ لیکن شریعت کې دا ګوي د زوی د پلار نه قبلېږي عرض شوه، بیا مال قسم هم نه راکوي. او دا عجیبه اسلام دی، دا عجیبه دین دی. بس یهودی په هغه ځای قاضي صاحب، قاضي صاحب صبر کوه، مجلس مو برخاست کوه. ای ولی وی دا زغره در امیر المومنین ده، دا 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 زمانه ده. او تما تلقو دی میرا بانیو که دا اسلام دا داخلی دو چلو خایا دی دین که داخلی دل غوالم،
کلمه شهادت یو یهودی په هغه عدالت کې مسلمان شو. حضرت علی صاحب هغه زغره واپس واغیسته یهودی ته په غاړه کې واچوله ودا یې د اسلام د برکته تحفه شوه دا ستا عمل شوه د کورته وړه. ګوره د لږ دیانت د وجې نه د لږ ایمانداری او د نیکۍ د وجې نه څونه اثر شو په یهودی مسلمان شو که نه شو. هغه شی د نیکۍ خلک وایي وی پیس خلک وایي وی اوسپنې د ملکانو سر غر سورې کړی دی خو زیم دا خبر به هم په خپل ځای ټیک بی خو نیکي چې ده که نه د ملکانو نه چې هغه د دنیا غر سورې کوي د اسمان دروازې کولاوي موږ نیکو ته توجه نشته. دا نیکۍ به خدای د قیامت پر ورځ راواخلي دا نیکۍ او دا وړه نیکي خدای زیاتوي. حضرت داود علیه السلام یو ځل د الله نه سوال وکړ وی الله ما ته د تله وښایه د قیامت پر ورځ چې په حساب کتاب وزن کېږي د اعمالو د وزن تله تاسو چې تله د میزان ورته وایي میزان ورته عربی کې وایو پښتو کې ورته تله وایي هغه میزان راته وښایه چې د قیامت پر ورځ پرې د انسان ګناه او نیکي تلل کېږي. قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي وندع الموازین القسط لیوم القیامه قیامت پر ورځ به د انصاف تلې بنګو لګو اما من ثقلت موازینه فهو فی عیشه راضیه. چې د چا د نیکۍ تلې زیاتې شوې یعنی وزن زیات شو خوشحاله ژوند بی. اما من خفت موازینه فامه هاویه وما ادراک ما هیا نار حامیه. او که د ګناه تلې درنه شوه نو دی به ځي نیکي سترا الله ما ته دا تله وښایه. الله وي دا طاقت نشي لرلی. الله درخواست کوم خیر دې ما ته وښایه. نو الله ورته وی وګوره بره وی کتل نو به داود علیه السلام غوندې پیغمبر په ځمکه پرېوت بېهوشه شو بېهوشه پرېوت. چې کله هوش کې راغې نو چا دې تپوس وکړو دا ولې بېهوشه شوې. الله وی دومره لویه تله ده دومره غټه که دا اووه واړه اسمانونه اووه واړه ځمکې دا ټول کائنات پکې ورواچه نو په یو پوټی ګوټ کې زیږي پوټی ګوټ کې نو خدای دا به زمونږ په عمل سینګده کېږي. دون عمل خو نشته چې د اووه اسمانونو عمر عمل څوک وکړي او د دنیا د دې غرونو د ځمکو عمر عمل څوک وکړي او د کائناتو غوندې عمل څوک وکړي دا ټول پکې واچه ګوټ کې ځایږي. الله څه فرمایي وی ای داوده چې زه وغواړم نو د انسان په یو کجوره م ډکولی شم په یو کجوره. ګوره نیکي یوه کجوره پوټنۍ کجوره ده او د الله د رضا دپاره دې ورکړله دا بس په نه ګڼه یو دا زما ذهن کې دا درخواست واچوې چې کومه نیکي دې ورکړه په هغې نیکۍ پسې مخه پکېږه چې دا پنځه روپۍ مې ولې ورکړی. او بعض انسان چا سره ښېګړه وکړي د دنیا قانون دا دی چې نن سبا خو څوک د چا د ښېګړې بدل په ښېګړه نه خلاصوي ښېګړه دې ورسره وکړه نو هغه ته بل مطلب لی بیا خو که چا سره دې هم ښېګړه وکړه دا تمه به ته نه کوې چې د دې دپاره کوم چې سبا زما خدمت وکړي دا تمه به ته نه کوې چې دې دپاره کوم چې زما کار وکړي احسان به پې ورلم چې دا سره مې دونه ښېګړه کړې ده. نبی علیه السلام فرمایي لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی چې تاسو کلم صدقه کوئ نو په چا احسانونه مه اړوئ چې تا سره ما ښېګړه کړې ده په دې صدقه خرابېږي. هغه له تکلیف مه ورکوه چې راشه ما در صدقه درکړې ده اوس ما سره دا بوجۍ به وړی هغه چارته دې پورې نه دې سره صدقه دې خرابېږي باطلېږي. او چې څومره صدقه دې وکړو تا سره د هغې مقابله کې چې چا در سره کړې چا سره دې ښه وکړل هغه ښه در سره نه کوي پروا مه ساته. خو یار ما ورسره څه کړي ده څه وکړل راځي راځي د هر چا له راځي ما څه څه ښېګړه کوم دا دې ما سره څه کوي دا کړل راځي نو غیر اختیاري خیر دې په دې خدای نیول نه کوي او قصدن دا سوچونه مه کوه. نیکي واخله او کندو کې کېږده دنیا کې به هم خدای د دې بدل درکوي او قیامت پر ورځ به بیا درته د قیامت پر ورځ په تله کې پته لګي او قبر کې به درته د رڼا په شکل کې پته لګي چې بیا قبر درته رڼا شي که نه او دا تیاره دې ختمه شي نو اوهو دا خو ډېرې لږې نیکۍ مې کړې وې که لږې زیاتې وې خو دا رڼا به نن نور هم زیاته وه. دا د قبر کې دا بستره چې ما ته کومه پرته ده اوهو دا خو خورو کې پرېوتمه نیکي کړې وې نو نن به د خورو بستره نه وه نن به د فوم بستره به وه نن به د جنت بستره وه. نیکي کړې وې دا بستره به ډېره ډبله وه که نیکي کړې وې دا مار به نه وې را نږدې شوې دا لړم به نه وې نږدې شوې ما ته او دا غزار والا فرشته به نه وه نږدې شوې دا
دې نیکو پته به سلور فوټه خاورې نه لاندې لګي، د دې نیکو پته به قیامت په میدان کې مونږ ته لګي، د دې نیکو پته به پل باندې لګي، پل صراط چې جهنم د پاسه کم پل دی. او الله فرمایي ام منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیا، هر سړی به د پاسه تیری، د الله کلکه فیصله ده اټله هلته به پته لګي. د دین په دې بزرګانو کې علماو کې عالم تیر شوی دی، ابن جریر الطبری رحمت الله علیه، دا دوه تیر شوی دی، دوه کسان، یو د اهل سنت والجماعت مشر، یو معتزلی، دوالو تفسیرونه لیکلی دي، او دا دوالو زمانه هم تقریبا یو ده. دا چې کوم د اهل سنت والجماعت والا دی وای، هندستان کې یو کلی کې اوسېدو، یو جومات کې یو مولانا صاحب نه مو سبق زده کوم، وی د کال په دې منځ کې راسره خرچه خلاصه شوه. خرچه خلاصه شوه نو موږ بسترې په اوږه کړې چې ځو کلي ته، وی د دې جومات مخکې دروازې مخې ته یو یهودی و دکاندار و بابا، هغه نه به موږ سودا غشته بلد شوی و، نو راپاسېده راته وایي چې طالبانو څه کوې، موږ وی بابا خرچه خلاصه شوه ځو وطن ته، وی سبق هم خلاص شو، نه سبق خو نه دی خلاص، خرچه خلاصه شوه، بیا به راځې او خرچه راوړو نو بیا به راځو، باقي سبق به پوره کوو. وی داسې وکړې ځې د خرچې د وجې مزه ځې جومات ته، او چې تاسو باندې څومره خرچه کېږي زما د دوکان نه وړی پیسې به زه در کوم سودا وړی. موږ وی دا خو بس ست یې وکړه نو. وی چې نه را باندې پېښ شو چې د ست خبره نه ده، ځې جومات ته. یاره موږ وی بابا خیر دی، خفه کېږه مه، خدای در سره خو کړه. وی نه کنه، تاسو یو آسمانی کتاب خدمت کوي د قرآن شریف، او زمان په یو آسمانی کتاب ایمان دی چې تورات دی، نو کتاب ستاسو هم د آسمان دی او زمان، نو زه د الله د رضا دپاره په تاسو خرچه کول غواړم، زه جومات ډېره ښه ده. وی جومات ته لاړو او بسترې مو سپر دی، هغه خپل سبق هم پوره کړو. ګوره اخلاص دی ته وایي، سړی کافر دی لیکن نیت ته وګوره، لکه ته چې طالب راشد ته آواز وکړي وزی پر اوړی خدای مو بخا، او ته په زړه کې دا نیت وکړې چې یو مسافر دی ډوډۍ ورکوم، دا جدا ثواب شو. او کله کې دې دا نیت وکړه چې دې په د الله قرآن زده کوي، دې په د پیغمبر حدیث زده کوي، او مسافر هم دی، نو ځکه ډوډۍ ورکوم، او هو نو ثواب دې څونه وګټه، دومره ثواب دې وګټه چې د حد نه وتې. د دې ملا صاحب په دې علم کې تازه لیسه پیدا کړه چې بیا دې ولله ښه ډوډۍ ورکړه، ښه نوړی دې ورکړه، اوهو ځان له بخیر دې کمزورې خو دلت ښه ډوډۍ ورکوم، ولې ولله ښه ورکوم، ځکه دې پې د پیغمبر دین زده کوي. پیغمبر خو یوازې د دې ملا نه دی کنه، خو د ټولو په شریکه دی. خدای خو یوازې د دې ملا او د طالب نه دی، خدای خو زمونږ د ټولو شریکه دی. اسلام او شریعت او د دین خو یوازې د ملا نه دی، خو زمونږ د ټولو شریک دی. نیت دا وکړه، د دې ملا سره، د عالم سره، د طالب سره، د چڼۍ سره، او دی جماعت سره، او دی مدرسې سره مدد کوم، دا زد الله در زده پاره کوم، من الله خوشاله شي، او دا نیکان خلق دی زما به ثواب ډیر شي، او دی په دین خدمت کین والا به الله اجر زیات را کی. ګوره اخلاص او نیت کوو نو بیا ته تماشا د اجر کوو. بیا سبق هم خپل پوره کړ، کال تیر شو، بابا د دکان نه هم سودا راوړه چې سبق خلاص شو. موږ ورلو بابا ته د خپل ډالباش را وباسه، کاپي دې را وباسه، څونه پیسې دي په موږ قرض دي. ما خو بچې نه دي لیکلي، او دا خو تا نیک ټول کال موږ سودا وړې ده، نغدې هم دنه وړې دي. ای بچې، ما د الله د رضا لپاره دا خدمت کړی دی، زه په مخمخه ډېره ښه ده. لاړو، وی ډېره زمانه تېره شوه، ډېره زمانه. نو زه بیت الله ته لاړم حج له تر یو څو مرګرو، نو هغه زمانه کې خو دا دومره رش نه ده، اوس چې کم رش دی. وی طواف هم کوو، په طواف دوران کې څه ګورو؟ دا یهودی بابا په دې مطاف کې ناست دی، لکه شک پیدا شو. خو زمانه تیره وه، پوره پی جنګلو نکلی شوه، شک هم پیدا شو چې طواف هم خلاص کړو. ورل ورته بابا یو تپوس دنه کوي چې خپه نه شي، وایي بچې تر هندستان د فلانکي کلي خونه همدغې یم. بابا هلته یو دکاندار و چې هغه دکاندار خو به نه، بچې هم هغه دکاندار یم. یاره بابا یو تپوس کو چې خپه نه شي، دکاندار خو یهودی و،
مونږ ته پته ده. او ته حج نه راغلی، یهودیان خو حج نه راځي. وی بچی هماغه دکاندار یم، زه یهودی وم خو ماته الله ایمان را نصیب کړی دی، مسلمان شوی حج نه راغلی. بابا خطا سو سوک یې زما دومره شجره نسب ده ته معلوم دی. وی بابا مونږه طالبان یو چې خرچه خلاصه وو د کال باقی خرچه را باندې تا وکړه. او سړی را پاسې د ډېرې خوشحالۍ نه وجل را تر غاړه وه. اے بچے ما تاو اللہ ستاسو پا برکت ایمان را نصیب کر. بابا سنگا وی جی پا کم رو ستاسو رخصت شوی تشپی میں خوب ولید، خوب که من کر یو سلی را غی، یو نورانی چهره و خشتا او دا دی مخ ندا سی پلوشه و شواغان خطه، او ما دا اندازی را دا وجده دا مسلمانانو پیغمبر دی. ورمن را مکلی حضرت تاسو من کر سکاوی خیر دی. وی تا زما د دین د طالبانو مرسته کړې ده، مدد دې کړې ده، خرچه دې پرې کړې ده، تا له زیر در کوم د الله په کتاب کې ستا د جنت او د ایمان فیصله شوې ده. ښځه مې پاسوله، خوشحاله شوم چې داسې خوب دی. ښځه مې سړی ولې دې پاسولم، ولې ښه دی، خوب مې ولیده. څه خوب دې ولیده؟ ما خوال نه دی ویلي. وی د مسلمانانو پیغمبر مې په خوب کې ولید، یو ناشنا چهره ښکلې رڼاګانې تخیږي. مې صاحب تاسو مونږ کره څه کوې؟ وې زما د طالبانو مدد دې کړی دی، تا ته زیر در کوم، خوشخبری در کوم، د الله په کتاب کې ستا د جنت او د ایمان فیصله شوې ده. نو ما په یو کتاب کې څوارلس کتلي وو، او زموږ شیخ صاحب اوولس لیکلي دي په خپلو خطباتو کې، هغه تقریراتو کې، چې په زموږ په کور کې څوارلس کسانو په یو شپه دا یو شان خوب لیدلی دی. وی لالو هغه ستاسو ملا صاحب لا، او د هغه په لاس هم بیعت وکړه، خدای پاک ایمان را نصیب کړ. او د نبی علیه السلام مبارک نه یو صحابي تپوس کوي، اوس به راته دا نور خبره د حدیث په رڼا کې به درته واضح شي. بخاری شریف کې حدیث دی، د نبی علیه السلام نه تپوس کوي، د الله رسوله ما خو په کفر کې ډېرې صدقې ورکړې دي، او ما خو په کفر کې ډېر مریان آزاد کړي دي، او ما خو د کفر په حالت کې ډېرې نیکې کړې دي، نو مالا به الله اوس د اسلام نه پس داغې اجر راکوي که نه؟ اسلام مې راوړو، مسلمان شوی دی. ارأیت امورا اتحنس بها فی الجاهلیت، ما جاهلیت کې کفر کې چې اسلام نه راوړې ډېرې نیکې کړې دي، من صدقه و اعتاقه و صله، صدقې مې کړې دي، مریان آزاد صله رحمې مې کړې دي، هلی فیها من اجر؟ مالا به خدای اجر راکوي که نه؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمائی، وی اسلمتا علی ما اسلفت من خیر. مسئلہ گرہ دیرہ گرانا مسئلہ دا طالبانو تے من گرانا وایو پا کتاب الیمان، طالبانو تے گرانا وایو، خستاسو دا پارا اسان جواب دا چی تالا خدای ایمان خم دا دا نیکو دا برکت درک کدا نور سغوالے، چی پا کفر کدے دا خکارونا کول دا غی پا برکت دا خدای ایمان غندلوی نعمت درک. نو کافر چې په کفر کې ښه کارونه کوي، نیکی به ورته ونویم خو ښه کارونه به ورته ویم، نو بعضې کافر له خدای د هغې په عوض کې ایمان ورکوي. نو چې مسلمان په ایمان کې نیک کارونه وکړي، الله به هغه له ښه اجرونه ورکوي که به نه ورکوي. اخلاص غواړي، نیت غواړي، نیت مضبوط کړه، اخلاص. نو چې نیت او اخلاص څومره زیات وي که نه، یو حدیث کې راځي الحسنۃ بعشر امثالها، چې نیکی یو پلستا. یو بل حدیث کی راضی مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. چې یو روپے سو د خدای په لار کې خیرات کی، یو په وسو د هغه ثواب ورکړي. هم دغه یاد کی والله يضاعفها ويضاعف لمن يشاء، چې خدای پاک هغه نه مول زیاتای. او بل حدیث کی راضی چې یو کجور د احد غرم له خدای غټای. طالبان زمونږ سوال کوي چې دا خو د نصوصو مینځ کې لږ داسې تعارض غوندې راغی، یو په لس شوه، او په یو په اووه سوه شوه، او که د هغې نه زیاته شوه، او خود دغه عمره خو بیا نور هم زیاتېږي، د دې څه مطلب؟ نو علما لیکي چې دا اختلاف په اخلاص دی. اخلاص چې کم دی ډېر لږ دی، نو یو په لس اجر شو. اخلاص زیات دی نو یو په اووه سوه، هغې نه هم زیات دی، د هغې نه ثواب زیات، اغیرم زیاد تینو کجوری ندو حد غرم جوڑائی. اخلاص بس صدقہ کے نیکی کے سوک ما خبرو اللہ در ازاد پارا کوا، پٹھا کوا، زباتنا پی مکوا، بیگار تی مالا، خدمت تی مالا، کہ کئی خبر ادھا بدا ندھا. یا پختانوی یو لاس دا پڑک نخی جی تچا سر خوکی او تا سر داغی مقابلہ کی خوکی، حل جزاو الاحسان للحسان، دیر خبر ادھا.
دا مطلب نه چې سوچا سره خېګړه کې هغه سره بد کوي، نه دا ګنا ده. د خېګړې مقابله کې خېګړه پکار ده. چاچا سره خېګړه وکړه هغه بل هم پکار چې دی ورسره خېګړه وکړي د خپل وس مناسب. خو یاره دې ریته دغه نیکو په مقابله کې خېګړې نه غواړي او خلکو ته د ښودنې هم نه کوي دا نیکو خپلو. او دا وایه چې ما نه پې لوی الله خوشحاله شي او دا نیکي زما په قبر کې او په زنکدن کې او په آخرت کې پکار راشي. هغه ځای کې چې هلته بې د نیکۍ نه بل شی نه پکارېږي. ته بیا تماشا کوه دنیا کې خدای جر درکوي که نه درکوي. زما وروڼو زما د دې خبرو مقصد دا چې موږ ټول نیکي وکړو، نیک اعمال وکړو، پوټې پوټې نیکي. مور یو سړی وي السلام علیکم، چا سره ملاوېږي؟ هلو هلو آوازونه کې په ټیلیفون باندې هلو هلو الکه هلو نه څه غواړې، خو چې ټیلیفون ملو شوې السلام علیکم ګوره ثواب دی وګټه. هغه بل ته وایي هلو هلو څوک یې؟ نه هغې په دې وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. تا څومره ثواب وګټه هغه څونه وګټه. جدا کېږي وایي السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم لاس به وخوځې تا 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 اما شمالو بچو ته هم خیر تا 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 الکه تا تا نه څه جوړې؟ په دې ما ته خدا بعض الفاظ د انګریزي استعمالول خندا به پورې راځي. او تا تا هم څه لفظ دی؟ یو سړي ته ویل لکه یو کار وکړې شکرن ستا مشکور یم، یا پښتو کې مهرباني نام ښه لفظ دی، دا د احسان لفظ دی. تو څه ویلکم او فلان کې او ډنګري او بل ورته څه ویل لکه اوکې لکه دا د انګریزانو تهذیب ساری او فلانکی او فلانکی دا پریده او ساری ماری ده اوکی موکی او ٹاٹا دی. پا دی عربی الفاظ استعمال که کم جی دا پیغمبر دا مبارک خلی دی، کم الفاظ چی دا پیغمبر دا مبارک خلی رشتی آو آئے آئے که بخیر دی دو کرده ناولو دا خلی دی دا پیغمبر مبارک دا خلی دی سر خلی بالا دا که دا اصل که دا الفاظ کسو که استعمالی پا ارا جبا که سالی استعمال کولی شی منا ندی دا جب استعمال خود دا خلق زمون دی عربی الفاظ تا سپک بوری تغیر سلام تا گوڈ مارننگ او گوڈ ایوننگ او فلان فلان کے لیکن گوڈ موڈ دی پریدا السلام علیکم وایا ورحمت اللہ وبرکاتہ کل العرب الفاظ وای پدی مشر میگا پدی زان رب زرا سوا مگ بگنا دخ سوک بخطون کی باغ دینا با بخط کی با بسم اللہ نلی کی انگریزی کی با پکی لکھ لیکن ٹھیک تا انگریزی کی خطون سوک لکھے سوک کی پردو کی لکھے سوک پختو کی دارتا اخپل استلاغان لی بسم اللہ عربی کے سر کی لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم بده الله کور تا داخل شي و السلام علیکم و رحمت الله خپل سلام په کور کې چاو ما څه خلک الکه ولي بم خذو سلام خذو سلام نه چې جلو شو خذو بم پکا جي په خاون سلام او جي السلام علیکم و رحمت الله د نیکی د خو کور ته نه نوته خذو له پکار دي خاون نه فور در بدوي خا مولي صاحب خذو بلوارا نه جوړه نه نه دا بلواتوب نه دا سنت ته بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی در رسول اللہ مبارک صفاتو کے کان فی محنت اہلیہ کور کے دن نبی بی بیانو سر خدمت کو در پیغمبر نلوی سلی سر کور کے خدمت کولی شے خزی سر کارو سر اقبل کولی شے بدا نلا ستا جن مر گرے رے تب آگے سر مدد کیا بتا سر مدد کیا اب ستا خیال ساتی تب آگے خیال ساتی تخی خبری دی بچو سر بچو دا پلار سر گاونڈی دا گاونڈی سر دا ٹھوڑی نہیں کہہ دی کنا نو پدې نیکو به موږ عمل کو. الله چې خوشاله نو نیکی به کو، الله خپه کو ګنا به کو. الله په نیکی خوشحالیږي په ګنا خپه کیږي. الله دې موږ د نیکو توفیق راکړي. رب العالمین موږ د نیکو عملو توفیق راکړي. الله د ګناهونو نه مو ساتي. خدای پاکا چې څومره نیکې مون کړې دي کله موږ په کیسه کوتاهي شوي غلطي شوي غلط نیتونه شوي خدای احسانات مو کړې باطنې مو کړې کارې مو کړې ټول ته معاف کړي او ټولې نیکې په خپل دربار کې قبول کړي او په دوچندونو اجرونو باندې قبول کړي او خدای د نور نیکو توفیق راکړي د ګناه نه مو ساتي. الله چې څوک مریضان دي توله شفا ورکړي، څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي، زموږ د کارخانو کې باید دوستان دي ټلیفون کړي دي صحاجتونه دي الله دې ولې پوره کړي. پروردگارا چاته سب پریشانی وغه په خوشاله بدل کې. الله کړه چا روزگار نه حلال روزگار ورکې. کم نوجوان طبقه ده چې د اغي نوکری نشته، الله نوکری ولا د حلال ورکې. څوک مریضان دي پک سپتا تارونو کولونو کې توله شفا ورکې. د چا سب پریشانی دی الله په خوشاله باندې بدل کې. چې څوک زمونږ د جمعه تلره رضای نه راغلي دی الله په یو قدم ولا جوړونه ورکې. رب ته زمونږ نه راضي شي قبر را ترانا کې زن کدن د سخت نه مو ساتي. د محشر په لوی روزم خدای د نبی رسول الله دیدار او ملاقات نصیب کې. دا غي د مبارک لازه حوض کوثر بم نصیب کے، جنت الفردوس ہم نصیب کے، آخر وقت بخل اللہ کریمہ نصیب کے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.
دا ځان له تپوس مانه وکړه د بیعت مطالق ته تپوس کوي بیمار دی الله دې ولې شفا ورکړي دا سړی به د سرو زرو ګوته ناچي دا ګناه ده او دا پریشانی ده د واک مونږ وکړه دي ښه ټول ته گرانو مینوالو زمون د دکان پتا یاد ساتئ صدائی دین اسلامی کیسٹ اینڈ سی ڈی سینٹر نشتر آباد نظم مدینہ مسجد دقاری حنیف اللہ او قاری قدرت اللہ کلئی دکان موبائل نمبر دے 0301-88-91-321 او بل نمبر دے 0345-91-47-115 رابع الاول وقل ورز دغل راغی چی دنیا تان بهت مرسل او راغی چی دنیا تان بهت مرسل رابع الاول وقل ورز دغل راغی چی دنیا تان بهت مرسل او راغی چی دنیا تان بهت مرسل اورانے بوت کدیشیں ہما تش کدے بلے پشیتانو شولے سے لمبے اورانے بوت کدیشیں ہما تش کدے بلے پشیتانو شولے سے لمبے گل دخلی دنیا روڑ پمنگل راغ چ دنیا تان بہت مرسل او راغ چ دنیا تان بہت مرسل رابع الاول وقل ورز دخل راغ چ دنیا تان بہت مرسل او راغ چ دنیا تان بہت مرسل جوڑے رنگنی شویں ہر ہدم سنونو دم کے را پیدا شو رنگ دا بہارونو جوڑے رنگنی شویں ہر ہدم سنونو دم کے را پیدا شو رنگ دا بہارونو سرو چڑ گلانو ڈیرو ٹکے دل راغ چی دنیا تان بہت مرسل او راغ چی دنیا تان بہت مرسل رابع الاول وقل ورز دغل راغ چی دنیا تان بہت مرسل او راغ چی دنیا تان بہت مرسل فلکشو چیرا شوا ہر زفر روحان شو تورے تیارے لاڑے جو کلی جہان شو فلکشو چیرا شوا ہر زفر روحان شو تورے تیارے لاڑے جو کلی جہان شو زلن دس پوک میں واسطور فلکے دل راغ چی دنیا تان بہت مرسل او راغ چی دنیا تان بہت مرسل رابع الاول وقل ورز دغل راغ چی دنیا تان بہت مرسل او راغ چی دنیا تان بہت مرسل نور درحمت راہے ہتم جہالات چو مینارا پیدا شو جند برکات چو نور درحمت راہے ہتم جہالات چو مینارا پیدا شو جند برکات چو سترگی شروع خانا شنڈو خندل راغی چی دنیا تان بہت مرسل او راغی چی دنیا تان بہت مرسل رابع الاول وقل ورز دغل راغ چی دنیا تان بہت مرسل او راغ چی دنیا تان بہت مرسل کلا چ محبوب راغ دالا نوچو کمزرونا وائی ہست سام کلا چ محبوب راغ دالا نوچو کمزرونا وائی ہست سام جوڑ شو اے زہیرا کلی تسلسل راغ چ دنیا تان بہت مرسل او راغ چ دنیا تان بہت مرسل رابع گل اول رز دغل راغ چ دنیا تان بہت مرسل او راغ چ دنیا تان بہت مرسل او راغ چ دنیا تان بہت مرسل او راغ چ دنیا تان بہت مرسل
دے پڑگے کلی کی بی مثل گلستان تل دی وی ودان دا مظہر العلوم او تل دی وی ودان دا مظہر العلوم دے پڑگے کلی کی بی مثل گلستان تل دی وی ودان دا مظہر العلوم او تل دی وی ودان دا مظہر العلوم دا مدرسہ.